د رزق الله تعالی شپانس دروازې مقرر کړې دي، او بیا د هرې دروازې خپل چابي ده. چې کم یو کس دغه چابيانې حاصل کړي، نو په هغه باندې به هیڅکله هم د رزق تنگ دستی نه راځي. السلام علیکم ملګرو، جنید خان ما ویډیو مکمل وګورئ. یو ډېره قیمتي ویډیو ده، هغه شپانس دروازې د لخیم په کومو دروازو باندې چې الله پاک انسان له رزق ورکوي. تاسو به کتلي وي، نن سبا هر یو کس دې پریشان دی، که مالدار دی که غریب دی پریشان دی، هغه سره د هغه دروازو چابي نشته دی. نو ویډیو مکمل وګورئ، او مخکې ملګرو سره د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله هم د ثواب په نیت باندې ورکړئ. راځئ د ویډیو مین ټاپک طرف ته راځو. لومبنۍ دروازه چې کومه ده، مونز ده. چې کوم یو سړی مونز کوي، نو هغه باندې به د رزق تندستي هیڅکله هم نه راځي، هغه به رزق فراخه کیږي. او چې کوم یو سړی مونز نه کوي، که هغه سره ډېره هم پیسې وي، رزق پې وي خو خوشحالي به نه وي، رزق پې وي خو سکون به نه وي. دویمه دروازه چې کومه ده، استغفار ده. استغفار چې کوم یو سړی ډېر کوي، نو هغه الله پاک هغه ځینې رزق ورکوي چې د هغه وهم کې نه وي، د هغه خیال او خاطر کې هم نه وي، او الله پاک د هغه دروازې نه، الله پاک د هغه طرف نه هغه له رزق ورکي. دریمه دروازه چې کومه ده، صدقه ده. کم انسان چې په بل انسان باندې پیسې خرج کوي یا مال دولت څه هم خرج کوي، نو الله پاک د هغې بدله ضرور ورکوي. چې څومره هغه په یو انسان باندې خرج کړي وي، د هغې بدله په لسګون نه الله پاک ورکوي. څلورمه دروازه چې کومه ده، هغه تقوا ده. کم یو کس چې د ګنایانو نه ځان بچ ساتي او د الله پاک نیک کارونو کې ځان انوالو کړي، نو هغه کس ته الله پاک د اسمان له طرفې رزق ورکوي. پنځمه دروازه چې کومه ده، هغه نفلي عبادتونه دي. کم یو کس چې نفلي عبادت کوي، نو الله پاک په پاغه باندې هیڅکله هم تنگ دستی نه راولي. نن سبا به تاسو کتلي وي چې هر یو کس صرف فرض مونځ کوي، د سنتو دپاره ورسره هم ټایم نه، ډېر خلک وایي ټایم نشته، بس صرف فرض مونځ وکړي او جومات نه خپې وباسي. نو الله پاک چې کم یو کس نفلي عبادتونه نه کوي، نو الله پاک هغه د دنیا کارونو کې دومره الجو کړي چې هغه نه مطلب د هغه سکون ختم شي. هغه به پیسې ګټي خو د هغه سکون نه وي، د هغه سره به رزق وي خو هغه رزق به پاغه لګي نه، هغه به خوشحالي نه وي، د هغه به ذهني سکون بیخي نه وي. نو بیا شپږمه دروازه چې کومه ده، حج او عمره ده. کم یو کس چې الله پاک دولت ورکړي وي، هغه حج عمره هر کال کوي، نو د هغه ګنایان او د هغه نه تنګدستیان داسې ختمیږي. په یو حدیث کې راځي چې حج او عمره ګنایان او تنګدستي داسې ختموي څنګه چې موږ د سره زر اور له ورواچو، او هغه سرو زرو نه ګند ختم شي، میل ختم شي. کم خیرې چې هغې نیولي وي، اکثر تاسو به کتلي وي زرګران چې د سرو زرو نه خیرې لرې کوي، نو هغه په اور باندې اوسوځي، نو هغې نه هغه خیرې اوسوځي. نو دغه رنګ تنګدستي او ګنایانې د انسان نه داسې ختمیږي چې څوک عمره او حجونه ډېر کوي، الله پاک ولله وسط ورکړي وي، الله پاک ولله توفیق ورکړي وي، دغه رنګ هغه نه هم تنګدستي ختمیږي او ګنایانې ته ختمیږي. بیا د رزق اومه دروازه چې کومه ده، هغه رشته دارانو سره ښه سلوک دی کوي. او رشته دار تا سره ښه سلوک کوي هم نه، خو تا له پکار چې ته ورسره ښه سلوک وکړي. د ستا چې کوم ایمان دی، ستا چې کوم زړه کې هغه له بغض او کینه وي، ته ختمه کړي، نو الله پاک به ستا رزق نور هم فراخه کړي. د رزق اتمه دروازه چې کومه ده، په غریبانانو باندې په کمزورو باندې رحم کول، هغې سره د هغې غم کې شریک کېدل، هغې سره د هغې غم کې مدد کول. الله پاک تعالی کوم مال دولت درکړی دی، هغه مال دولت نه هغې سره مدد کول چې کوم دی، دې سره هم رزق فراخیږي. د رزق نه همه دروازه چې کومه ده، هغه الله پاک باندې توکل کول دي. چې څوک په الله پاک باندې توکل کوي، او دا بروسو وي چې زه دا کار سر کوم، الله پاک به په دې کې ما کامیابی، نو انشاءالله هغه الله پاک کامیابی. او چې کوم یو کس شک کې وي چې هسې نه زه ناکامیابه شم، او الله پاک ما له فیل ور راکړي، ناکامي راکړي، نو هغه له بیا الله پاک ما هغه ناکامي ورکوي. نو په الله پاک باندې څوک توکل ساتي، نو هغه همیشه کامیاب وي او رزق یې فراخه کیږي. د رزق لسمه دروازه چې کومه ده، هغه شکر دی. کم انسان چې د الله پاک په ورکړه باندې شکر کوي، نو هغه به د رزق دروازې کولاویږي. اب الله پاک هیڅکله هم نه خرابوي. چې کم یو کس د الله پاک ناشکری کوي، نو تاسو له پته ده چې کم نعمت ته ناشکری کوي، نو هغه نعمت الله پاک ته نه اخلي. نو په هر حال کې د الله پاک شکر ادا کول پکار دي. یو لسمه دروازه چې کومه ده، رزق ته، نو هغه کور له پخندا باندې داخلي دل دي. دا سنت طریقه هم د زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم عقاید او جهان به پخندا باندې خپل کور له داخلي دو او سلام به کولو. الله پاک هم فرمایي چې کم یو کس کور له پخندا باندې داخليږي او سلام کوي، نو هغه به رزق ز بڑھاو منو. دا یو لسمه دروازه و د رزق بڑھاوي دو. دولسمه دروازه چې کومه ده، رزق ته، هغه مور پلار سره د ښه سلوک ته. یو کس که مور پلار سره ښه سلوک نه ساتي، نو الله پاک په هغه له هیڅکله هم سکون، هیڅکله هم ښه رزق نه ورکوي. نو د مور پلار رضامندي، د مور پلار فرمانبرداري چې کومه ده، د رزق حاصلولو دپاره یو غټه ذریعه ده.
د رزق دیار لسمه دروازه چې کومه د هر ټیم په او دس کې اوسېدل په نیک نیت د پاره چې زب مونږ کومه یا زب ذکر کومه نو ته بزان او دس کې ساتې نو کته بیا ذکر کې هم نه خو تعالی ثواب ملاویږي یو کس په او دس کې وي او یو کس چې پلید ګرځي هر ټیم نو داغه رزق چې کوم دی نه فراخه کیږي داغه رزق تنگ دست کیږي هغه الله پاک دومره په اسانه باندې رزق نه ورکوي داغه زړه سکون نه وي نو هر ټیم په او دس کې اوسېدل چې کوم دی دا هم د رزق د دروازو یو دروازه ده او الله پاک دغه دروازه وازین تعالی رزق درکای رزق سوار لسمه شکم دروازه غده د چاشت مونس کم یو کس سره چاش مونس کای په یو حدیث کې راځي چې رزق اغله جوخت راځي او تنگ دستی لری تختی او چې کوم پنځل لسمه دروازه ده د رزق اغه صورت الواقعه ده کم یو کس روزانه صورت الواقعه وای نو دا غه رزق په فراخه کیږي او تنگ دستی به دا غنه لری تختی او شپانسمه چې کوم د رزق دروازه ده اغه الله پاک نه دعا غوستل چې ته الله پاک نه هر ټیم دعا غواړي د ست کې دل نه د ست چا زړه نه د صفا زړه نه الله پاک نه دعا غواړي چې یا الله ته زما مدد وکي یا الله ته زما رزق فراخه کی نو الله پاک برستا رزق فراخه کوي او تنگ دستی برستانه لری تختی نیستی برستانه لری تختی نو دا شپانس دروازې چې په دې باندې الله پاک انسان له رزق ورکوي نو دغه دروازې چې کله مونږ فالو کو نو یقینا زموږ په زړونو کې به سکون هم راشي زموږ ډیپریشن زموږ ټینشن زموږ خوشحالي به راشي او زموږ رزق به هم فراخه شي تنگ دستی نیستی غریبي هر څه به الله پاک لري کې خو چونکه مونږ دغه ټولو دروازو نه کتاب سوچو کې دا څومره دروازې دی ویډیو کې ما ډیسکس کې کمی کمی خبرې وشوې نو مونږ ټول دغې دروازو نه ډېر لرې وو چېرته څه کسان وایي چې دی کې بس دروازو کې دروازو سره جوخت وي نو دغې رزق به الله پاک فراخه کړې وي او څومره تاسو نن سبا وګورئ یو که دولتمند دی که غریب دی په ټینشن کې دی ذهني سکون یې نشته که روټۍ خوري مو ښه رزق الله پاک ورکوي خو دغه د زړه سکون نه وي دغه هر ټایم ټینشن وي دغه هر ټایم په دماغو دړ وي هغه سره ټایم هم نه وي د ځان لپاره هر ټایم په منډه دړ وي الله پاک دومره په دې دنیا دې کارونو کې الجو کړي وي چې هغه سره د خپل ځان لپاره هم ټایم نه وي هر ټایم په منډه تړو الله پاک لګیا کړي وي او سکون بیخي نه وي نو موږ له پکار دي دا څومره دروازې چې د ویډیو کې ډسکس شوې چې په دې باندې موږ عمل وکړو او دغه دروازې فالو کړو نو یقینا الله پاک په زموږ ژوند کې خوشحالي راولي او رزق په مو ډیر شي او تنگ دستی او نیستی په زموږ نه لري لاړ شي یو شاړ غونټ ویډیو او ویډیو خپل مرګور سره هم شریک کړئ د ثواب په نیت باندې کمنټ کړئ سبحان الله ماشاء الله ضروري کړئ د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني والسلام.